پاسونه خیال دا پته مې شو باندې کتل اول ب ما بل ایدی نو زمانه کوم ایدی چې ستاسو چینل سبسکرایب او باقي ته خوب باندې لګي مالا دو غنو نه پراته چل یزي په خوا کې ومه نای کاریو کل لخا کنه څه پوری سره ته ماچو یو زر شاٹ گن وخا زه بلان دی راغلم درځم او ته تب سي درځه وان پي نايس او هات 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 دا ستو ولا زه زه واز زه کټه ولا دی واپس درځم ته اور سپارک چې په کم چت کې ده نه دې منس ته شه او لاست ته به تاسو درالم څه ونه مشتي لگا وګور دې تو تو ترګا زل تو را بنتال دې خاط راشه باټ مینا کوخه اکو نه نه ای بی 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 راشه راشه ورشه ورشه زه به هیلو کوم او سبا ورشه ورشه هیلو شو دی دی په دې ځای کې دی خیال لیده ورته الکه دلته یې ښکلی ګیم به ورکړي ښه زه څه وایم ته هیلو کټارې زه کور درکړم نشتې نشتې مزه راځي په خپل برابر راځي صحیح ده نايس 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 هدو انمیز اهد ودلی دو ایران ناپ کو یارم کومل هک ولما نايس نايس اده راشه راشه راوزه راوزه اسمعیل راشه نور کیل براو بس راشه اسمعیل را ورس نہ ورغلی بالکل
ده بحفله ده دي قلتي ما توخلي لك هاتوا رش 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 قلت قلت والله تصل هل شيء هي من روالة زي دو خلا لو قال لا لو زون ده بايت ما قال لي بقى ده غير كل سكواد صح تاده واتش اوت واخي جزا واخي جزا بس راش اغم نت كي خا نيديو كو بس Nice, you die over there, huh? The guy went home and home. اکثر گاڑی میں کھلا رہا جی وہ چورا کے جم خدا ہو رہے داسیہ نہ لگے خدا گاڑی لگے مارک دی لوکیشن گاڑی نہ لگے شاٹ ورک پہ کینہ کینہ